په خبر کې د پښتونستان بیرغ پورته شو دا چې منظور پښتین محسن داوړ او بابک چویلی جزئیات همدلته وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ په خبر کې ولسی پاتون د نامنۍ او ترهګرۍ پر ضد احتجاج وکړ نن په پیښور کې د پیښور ولسی پاسون تر سیوري لاندې د روانې نامنۍ او ترهګرۍ پر ضد احتجاجي مظاهره وشوه په دې مظاهره کې د بیلابیلو سیاسي ګوندونو مشرانو مدني فعالانو او عام ولس برخه واخیسته د خیبر پښتونخوا د بیلابیلو سیمو نه پیښور ته راغلي خلک لومړی د پریس کلب مخې ته راټول شول او بیا یې د صوبایي اسمبلۍ تر ودانۍ پورې لاریون وکړ دوی د امن لپاره خپل غږ پورته کولو د عوامي نېشنل ګوند یو مخکښ او د صوبایي اسمبلۍ غړی سردار حسین بابک مشال رډیو ته وویل د خیبر پښتونخوا خلک د بدامنۍ خلاف راپورته شوي او د دغه شعور په بیدارېدو هغوی خوښي ښکاره کوي هغه همداراز وویل عمران خان څخه ګیله نه لرو چې ولې د پښتنو غږ نه بدرګه کوي ځکه چې هغه خپله د ټي ټي پي په څیر د پوځ یو پروژه ده ولسی پاسون ته د وینا پر مهال د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور پښتین وویل پښتانه د جنازو په اوچتولو ستړي شول خو د دښمن ټټر پرې یخ نه شو او دا سلسله لا هم دوام لري هغه وړاندې وویل د ډالرو په جنګونو کې زما د وطن د بچیو جسمونه ټوکړې ټوکړې کړل خلای هم ټټر نه دی یخ شوی منظور زیاته کړه نور نه پرېږدو چې پاکستاني پوځ د ډالرو په بدل کې د پښتنو په وینو تجارت وکړي محسن داوړ وویل پاکستان خو ځکه د اشرف غني ګوښه کېدل غوښته تر څو افغانستان د ټي ټي پي په مرکز بدل کړي او بیا د هغه ځایه پښتانه تباه کړي که تاسو په دې اړه څه نظر لرئ په کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ